شاف صاحب دا خو ډیره ښه خبره ده مخکې چې خبرې وکړلې حکومت داسې کارونه وکړي چې دنیا په رسمیت وپېژني زمونږ تجارت شروع شي راکړه ورکړه شروع شي پیسې ولېږلی شو او پیسې راوغوښتلی شو دا خو به ډېره ښه وي د ماشین په پاره کچې دا مشکل به حداقل بد حالت ته بلل نه شو که ډېر لیکن که خدا نخواسته دا بندیزونه پاتې کېږي تاسو مخکې م ورته اشاره وکړله چې کېدای شي ډېر بد حالت ته لاړ شو نو مخنیوی خو یې په کار دی موږ خپل ملي عوایدو نه خپلو امکاناتو نه څه کوی شو که نه څه څه باید وکړو مخکې تاسو معدن نه شروع وکړم داسې په ترتیب باندې راځو اول حکومتي مصارف چې دي بې ځایه مصارف چې دي حکومت ولۍ کې څه تغیر باید راشي اوس دفتن حکومت ولۍ بنده ده محاکم بند دي دا محاکم چې بند دي قانون نشته دی اول د ټولو مهمه خبره اوس په افغانستان کې قانون نشته دی کارونه به د کوم قانون په اساس کېږي دا خو دا شوي نسونه مهم دي د اقتصاد په وړاندې تجارت په وړاندې دلته که څه کوو نو قانون خو باید ورته ولرو نو په کار نه ده چې قانون ولرو دا خو ځواک صاحب محترم قانون ډېر مهم ده ځکه چې قانون نه وي خو ملک نه چلیږي قانون خو باید وي اوس نشته او اوس چې دا قانون شته هم نشته شته دا د موږ دوه آپشن لرو د اقتصادي هم او غیر اقتصادي هم او د قانون هم یو خو قانون دغه د اسلام موږ 1400 کاله مخکې موږ ته قانون راغلی موږ هغه هم پلي کولی شو هغې باندې کار کولی شو موږ موږ بل قانون چې هغه د انسانان جوړ کړی وي هغه دونه مهم نه ده ولې دا د اسلامي اړخ ده که چېرته موږ د پیلي اړخ ته چې موږ وغواړو د دنیا سره معامله ولرو د دنیا سره زندگی وکړو دنیا نه انزوا ته لاړ نه شو نو باید موږ یو قانون ولرو چې هغه دنیاوالو سره هم موږ معامله پرې وکړی شو موږ په اسلامي قانون باندې دنیاوالو سره معامله نه شو کولی لیکن خپل ملک پرې باندې اداره کولی شو دا یو دویم د اقتصادي اړخ ته چې وګورو د اسلامي لحاظ باندې خو دا دی چې موږ خدای پاک رازق ده موږ ته به راکوي وعده د رزق کړې ده موږ په دې اطمینان لرو د موږ د مشران سره ځکه هم دا خبره کوي چې خدای پاک موږ ته دا دونه لوی نظام چپک رایه که موږ ته دا ملک موږ ته راکړه نو همداسې به رزق هم راکوي لیکن که چېرته یو ټوخه وه یو وخت کې قحط راغلی و افغانستان کې فقرا او دغه سیمو کې خلک د لږ نه مړه کېدل خلکو د لږې نه دغه واښه خوړل نو څوک راغلی و که ملا صاحب ته چې خدای پاک ویل و چې زه رازق یم او رزق ورکوم خلکو ته نو اوس کومه دی موږ خو واښه خورو نو هغه ورته ویل چې خدای پاک ونه ویل چې پلو درکوو خو دا به دې رزق ده نو خبره دا خو زموږ مکلفیت دی چې خلک رزق چې دی هغه ورته یعنی خصوصا د حکومت مکلفیت دی دې ته مجبور نه کړو چې خلک واښو خوراکو ته لاړ شي خلک سم خو ماته ته وویل چې دلته دوه موضوعګانې دي یو اسلامي اړخ دی ادارې خو باید فعال شي که نه ګوره ما ته وویل یو اسلامي اړخ ده چې هغه دا ده یو یې چې دا د دنیا اړخ ده نو موږ دلته دوه لرو هغې دپاره قانون ضرورت ده او د دې کار دپاره د موږ د دنیا سره تجارت ضرورت ده د موږ خپل اقتصاد پښو درول ضرورت ده موږ یعنی موږ الحمدلله تاسې کې وګورئ ټوله دنیا کې اوس کویت څه شی دی یو شګو ملک دی چې موږ پکې د چکلو نه پیدا کېږي خدای پاک ورته معدن ورکړ دی د تیلو نن هغه دنیا کې نمبر ون ده او تاسې یقین وکړئ چې د افغانستان دومره تیل او ګاز دي چې موږ ډېر ملکونو ته ورکولی شو تنها نه د افغانستان دپاره دا چې ښه حکومتولي شروع شي په دې کې موږ دومره معدن لرو موږ دومره ګاز لرو نفت لرو دا مس داینک د دې چې تا هغه وګورې کنه د موږ ټول افغانستان پرې جوړېږي همداسې دا اوس چې زه راغلی یم په دې یو میاشت کې دومره معدنونه ما ته د خلکو هغه راوړلی چې زه حیران کړم زه خپله هم ګرځېدم چې تعجب مې وکړ چې دومره معدنن موږ لرو ولې هم تر اوسه دا پرېښې وو نو دا کار به څوک کوي شاب صاحب دا کارونه خو حکومت کوي حکومتونه کوي وزارتونه کوي او ریاستونه کوي دا وزارتونه د فلج دي سرپرست وزیر خو شته دی لیکن نور تشکیل لا نه دی جوړ نو تر څو چې حکومتي ادارې بیرته فعالې نه شي نو دا کارونه خو بیا نه کېږي که او مشکل هم دې ځای کې دی چې اوس دوی کار کوي ورباندې وخت غواړي لږ لیکن کار ډېر تیز شروع ده زه وزیر د معدن سره کېناستم یعنی یو هفته مخکې یو هفته ملا نه وه پوره شوې هغه وویل چې موږ دا د وزیر ټاپي پروژه باندې کار شروع کړی د ترکمنستان هغه چې راغلی و وزیر خارجه هغه وویل چې ډایرکت تاسې کار شروع کوو انشاءالله په دې ټاپي پروژه باندې ورقې سره لیکو او خلاص د خبره بل د ټاپ پروژه ده چې هغه هم
د هرات یا نور منطقو ته د غازو د برق ورکول دي دا هم دا اوس مشکل ټول چې دي د کې نه دي چې دوی ناست دي دوی کار کوي شپه ورځ دا غونډې کوي په وزارتونو کار روان ده چې صحیح اهلی کار پیدا کړي هغو ته کار وسپاري زړو ته دوی نه دي ویلي ستاسې لاړ شئ مه راځئ ټول وزارتونو زاړه خلک زاړه مامورین ټول شته دي او ټول راغواړي لیکن هغوی معاش غواړي دلته فعلا معاش نشته ده نو اوس د دغې دپاره دوی کار کوي چې څونه موږ زر کولی شو چې کارونه شروع کړو اول ته دنیا سره خبرې کوي چې موږ په رسمیت وپېژني چې موږ پیسې راکوي که نه راکوي دوی مجبور دي خپل کار وکړي څه کولی شو دا اوس د فتن زمونږ منابع څه دي دا درسته ده چې حکومت سیستم هم باید جوړ شي حکومتي ادارې باید جوړې شي کار باید شروع شي لیکن په څه باندې اوس تاسو مادنه خبره وکړله ټاپي پروژه کلونه کلونه کار غواړي چې هغه نتیجې ته ورسیږي پایپ لاین تیر شي د وخت نه زیات د هند او د پاکستان ترمنځ روغې جوړې ته ضرورت لري ځکه که هند ته لاړ نه شي او پاکستان اجازه ورنه کړي نو هغه خو نه کیږي د عینکو مس پروژه ده یا د غټې پروژې چې دي دا ټول خو استخراج کلونه وخت غواړي د فتن موږ څه کولی شو واړه مادن دي مثلا د پنشیر زمرد دي که هغه حکومت په سمه توګه استخراج کړي یا نور دغه چشې دي کم کارونه د مادنو برخه کې فورا کولی شو چې موږ تایید پیدا کړي مس عینک دا کلونه نه غواړي چینایان وایي چې په شپږو میاشتو کې نن تاسې ما سره ورقه ولیکي زه تلی خپله مس عینک ته لاړم ومې کته هغه چینایانو کمپ مې وکته چینایان چې راغلي هم دا خبره یې کول چې شپږ میاشتې تاسو موږ ته وخت راکړئ په شپږ میاشتو کې موږ تاسو مادن دا ټول هر څه جوړ کړي کلي به مې او هغوی وایي چې پیسې موږ تاسو ته اډوانس کې درکوو د مادن پیسې د چینایانو دا دي چې موږ تاسو اډوانس کې درکوو یو دا خبره ده دویمه د موږ ګاز او نفت دې ته ډېر شرکتونه حوصلې والی دي چې د ونې کار شروع کړي حتی ټول وایي چې که تاسو موږ ته راکوئ موږ پیسې اډوانس کې درکوو د موږ مادنونو کې ډېر زیات حتی د واړهدوی پورې دي دا بخنه غواړم دا غټ مادنونه زیات هم هغه خو دوی ته نړیوال قرارداد ته ضرورت لري او پیسې چې بل څوک درکوي خو د بانک د لارې نه لیږل کېږي نو چې په رسمیت نه پېژندل شوی دا ټول کارونه نه کېږي که نه زه اوس بحث مې دا دی چې هغې نه بغیر د فتن یعنی رسمیت پېژندلو نه بغیر موږ څه کولی شو کم کم کارونه دي خصوصا مادنو کې واړه مادن دي هغه څه چې بیر دین هم چې څوک په رسمیت وپېژني بیر دین چې نړیوالو سره قرارداد ولرو هغه داسې شیان شته دي چې موږ یې پخپله وکړو افغانستان خپله وکړي افغانستان ډېر شیونه لري چې افغانستان خپله کولی شي اوس موږ د جلال آباد شوکانې د ښه کار پرې روان ده همداسې ډېر ځینې موږ مادنونه لرو خو دا خو واړه دي که موږ غواړو چې افغانستان جوړ شي په دې غټو مادنو باندې باید جوړ شي لکه د کجکی هغه چې دي هغه چې دغه مادن ده غټې غټ مادن ده همداسې موږ ډبرو سکاره دي ډبرو سکاره دي موږ ډایرکټ پاکستان ته اوسپېن خرڅېږي او پاکستان ضرورت ورته لري ځکه چې مالیزیا او انډونیسیا نه راوړي اولې موږ ورنه ورته ورکو هند ضرورت ورته لري هند ټول هندوستان هغه نه راوړي انډونیسیا نه راوړي هند ته نو موږ کولی شو چې موږ دغه خپل زیرمې سستي په کار باندې واچو مادن د موږ د ستیک تیار دي کار ته خالی دومره ده چې موږ مارکیټ ورته بهر پیدا کړو دا کوم مادنونه چې د موږ مخکې په نیم ریټ خرڅېدل د ما خپل سروې ټوله دا ده او مادن وزیر صاحب سره هم دې غږېږم چې موږ تاسې باید خپلو مادنیاتو مارکیټ پیدا کړو موږ خو تر اوسه پرې په قشاق باندې یا په نیم ریټ باندې خرڅول یو شی چې په لس ډالره خرڅېده هغه موږ په دوه خرڅاوه اوس موږ باید هغه چا سره خبرې وکړو چې چاته دا رسیږي چې ډایرکټ ورته ورسوو نو دا تنها د رسمیت پېژندلو پورې مړه نه لري رسمیت پېژندل نه بغیر هم موږ کولی شو چې چین سره او د نورو مملکتونو سره موږ معاملې وکړو دا کېدلی شي هو دا کېدلی شي د کیسه مشکل نشته نو په دې کار روان دي په دې کار روان دي ټول او بل خبر یو څومره که پلانونه تاسو پلان روان دي خو د خلکو سره زه ناست یم ان شاء الله چې نږدې وختونو کې به دا سر ته ورسیږي اوس د تیلو او یا د ګازو د موږ بیې ډېرې لوړېږي په دې ژمی را روان ده لوړېږي ځکه چې دا تجاران وایي موږ پیسې نه لرو او تجاران خپلو کې سره لاس ورکړی موږ که چېرته دغه پروژه د حکومت له لارې نه هلته ورسره قرارداد وسي شپږو میاشتو یا د یو کال کې چې کوم شی موږ په کم ریټ واخلو تر یو کال پورې موږ دا ریټ چلولی شو هیڅ حق نه لري په هغه کې تغیر نه راځي موږ مشکل څه شی دی چې مخکنیو حکومتونو دا کار نه کاوه
هر تجار خپل سر باندې راګیا وو. نن حکومت ته موږ دا مشوره ورکوو چې ته لاړ سه خپله اور سه د حکومتي سیستم باندې هغوی سره امضا وکړه، ترکمنستان سره وکړه، د ګازو دپاره ایران سره وکړه، د ډیزلو د پیترولو دپاره. ولې به دې موږ ریټ جګېږي؟ ټول کال به یو ثابت قیمت وي. اوس خو امن ده، اوس خو یو چا صرف خبر باندې پوهېږي. اوس خو دا خلک نه دي چې دوی ځان نه مړي، دوی غواړي چې ملت دې مړ سي. لیکن دغه شی موږ ټولې مشورې ټول ورځ سره کوو او ان شاء الله ډېر ژر به د نتیجې تاسو ووینئ. زمونږ زیات تجارت د ازبکې د لارې نه ترکمنستان سره دی، ایران سره دی، پاکستان سره دی، چین سره خو تقریبا ډېر لږ دی. نو دونه اگر چې چین واردات ډېر دي خو لیکن په دې تجارت کې یو عمده مشکل دا دی چې لارې بندېږي. کله چې زمونږ د صادراتو وخت دي، اوس تاسو مخکې انار یاد کړل، نه پوهېږم دا خبره څومره درسته ده څومره ناسمه ده چې ډېر زیات انار خراب شول، ځکه تازه میوه خو خرابیږي، پسه کیږي، په ورځو ورځو په لارو کې بند دی. بیا کله چې د مقابل لوري د میوې د وخت راته کې بیا لاره خلاصه شي. دا مشکل سیاسی و، دا مشکل چې دا د چا لخوا نه و، دا سیاسي مشکل و، ځکه چې خلک ډېر تلل په دې هغه باندې، زیاتره ډالرې په دې کې تللې. په دې وجه باندې د هغوی ښه تفتیش دپاره دا کار وسو، او د دې هغوی لخوا نه چې هغوی هم خپل ضد وکړه چې تاسو ولې موږ ته مخه نه راخوش کوئ. نو اوس خو امارت اسلامي چې ده الحمدلله دوی هر څه رانیسي او هر څه په یو حکمت سره کوي. دوی داسې نه کوي لکه مخکنۍ غوندې چې هغوی به هر څه کول د خپل پیسو دپاره. اوس دې کې دغه دوی چې رایسار کړ دا ځینې دا ډېر ښه کار وسو. یو څه به انار خراب شوي، لیکن په عین وخت کې چې موږ څومره ډالرې تلې هغه بندې شولې. د خلکو ډالرې وړلې په ټریلو کې او له هغې خو نه کلدارې را روانې وي. تاسې نن ولید څونه هغه راغی که چېرته افغانستان کې موږ راکړه ورکړه ټول په افغانۍ سي، هیڅوک حق نه دی چې یا ډالر ویسي یا ډالر راوړي. موږ خو دغه غر کړي وو، دې جنبه ډالر بله خو نه پاکستانی راوړلې، پاکستانی بل تلته پرتی موږ مجبور اسلام استعمالولی. همداسې د ایران تومن را روان وو، دا هم الحمدلله ټول بندېږي. نو بیرته بیا به دغه سیستم جوړ شي. یو دویمه خبره ډېره مهمه دا ده چې پاکستان یا ایران یا هر ملت موږ همسایه که د موږ لار بنده کړي، موږ باید د هغې دپاره بدیلې لارې ولرو. لکه موږ چې اوس هند جنغوزي موږ سره قرارداد یې وکړو، موږ چین ته ورکړو. همداسې که پاکستان بنده کړي، پاکستان ته موږ ترانزیټ راکړه، کن ترانزیټ در باندې بندوم، زه هند ته وړم او ستان بیا نه پرېږدم، ستان بیا نه پرېږدم، ځکه موږ خو یو حکومت یو، چا پروا نه لرو. زه خپلواک حکومت یم، تا ته کوم احتیاج نه لرم. داسې نه ده لکه پخوا غوندې چې د سیمې خاردار تیراوو او ټول خلکو ورته کتلي او پاکستان دښمن و. نن دې سیمې خاردار تیر کړي کنه؟ تیر کړی دی کنه؟ نو اوس یې نه شي تیرولی. نو یو دومره شی مېخ هم نه شي ولې لاغې نه دېخوا چې کوم مخکې شوي دي. نن دې هغه کارونه وکړي کومې چې مخکې کوو نه شي کولی. تاسې ول دا اوس وختونه کې داسې جوابونه ورته ورکړه چې پاکستان خپله مغسو. نو یو خدای چې ټول معاملات په داخل د افغانستان کې په افغانۍ باندې وشي، ته دې نور کرنسیو مخه ونیول شي، بل معدنو استخراج باندې واړه معدن دي که غټ معدن دي دې ته توجه وشي، او حکومت سیستم یعنی حکومتي سیستم باید جوړ شي، پالیسي ستراتیجي پالیسي باید جوړه شي، اقتصادي پالیسي باید جوړه شي. په دې کار روان ده. وزیر د مالی سره زه په ورځ ناستم، د وزیر د مالی سره د انجینر ده او ډېر ښه تکړه سړی ده. هغه یو غټ ګروپ په دې من روان ده. په دې راست کې مولانا صاحب عبدالسلام حنفي هغه د دې د اقتصادي کمیسیون مشري کوي نن سبا. نو هغوی هم کار روان کړی چې اقتصادي پالیسي جوړه سي. موږ چې پالیسي ونه لرو، موږ دنیا سره معاملې نه شو کولی. اولین شی دا ده چې باید پالیسي جوړه شي. پالیسي باندې لږ وخت لګېږي. صحیح، اقتصاد هغه وخت روانېږي چې خلکو سره په جب کې پیسې، او ډېر یو محدود خلک دي چې تجارت کوي. صنعت په افغانستان کې تاسو ته معلوم دی چې بېخي لږ دی. د افغانستان اقتصاد عمدتاً ولاړ په دوه شیانو دی. یا خو هغه طبیعي اقتصاد دی چې پټی و ځمکه څوک لري په هغې باندې ولاړ دی، او یا دولتي مامورین دي، او د دې دولتي مامورینو اکثره تنخوا اوس بنده ده. نو دغه کار څونه مهم دی؟ دغه د خلکو چې تنخواګانې ودرېدلې دي، تنخواګانې ودرېدلې لا څه کوي چې معلومه نه ده چې د دې کار شته و که نه شته دی. حکومتي ادارو مخکې موږ ورته اشاره وکړله، نو لازمه نه ده دې ته توجه وشي. دې ته توجه کېږي. دا کار هم دې دپاره روان ده، دا پالیسي هم دې دپاره جوړېږي، دا ټول سیستم د هم دې دپاره روان ده چې څنګه موږ کولای شو چې د خپلو افغانانو مشکل حل کړو. د ټولو یو خو دغه سیستم ده چې یو سړی وایي چې ما لس زره ډالر معاش و،
امریکای نه روانې وي نن ماته لزر راکا دا خو مشکلات شته دي چې د دې بیت لزر ته ځان ورسې په دې وخت کې که بیا مغه کومه کونه روانې مغه ډالر روانې بیا الله زره چې خسته هغه نن مشکل نه لري هغه سره دونه په کور کې پردي دي چې یو لس کال شل کال نور هم بس دی مشکل دا چا دی چې لزر افغانۍ ماشو یا پنځه لزر افغانۍ ماشو او هغه خو ذخیره نشله کولی هغه به تنخوا چې واخیستله یو تنخوا نه به په ډېره مشکله بلې تنخوا ته رسېده او اوس یې دا څو میاشتې کېږي چې تنخوا بنده ده نو مشکل خو د هغې دی او ډېر خلک خو هغه الحمدلله دا لزره والا خو یو څو کسان وو د هغې مشکل ځواک سوال شوي دي اوس دوی شروع کړې ده زیاتره خلک تماشونه هم ورکوي د موږ د ګمرکاتو عایدات الحمدلله ډېر ښه روان دي دا د دغه خلکو د لزرې پنځه لزرې شل زرې افغانۍ د دې معاش ورکولی شي دا چغې چې زیاتې وهي د فقر خبرې کې دا ښه روان دي په چه شي روان دي تجارت خو مخکې په دې بحث کوو ګزارشونه راپورونه دا دي چې سطحه ډېره ټیټه شوې ده نو ګمرک په څه شي ښه شوی دی نو تاسو ګمرکاتو اوس دا سروې مو کوي دا سروې څه کوي چې ګمرکاتو چې تجارت کم شوی یا درېدلی ده دا سروې لږ وکوي چې ګمرکاتو نه څومره پیسې را روانې دي هر ورځ دی صرف د بولدک دا اوس بیا چې بند شوی اوس بیا خوشی کوم اوه سوه میلیونه د ورځې وو همداسې د جلال آباد د تورخم د دې ټولو ګمرکات که تاسو وګورئ خپله به تعجب به کوئ چې دا پیسې چیرته تلې ده پخوا دا خو ډېر غټ عایدات دي صحیح او سره له دې چې دوی اوس کمې اخلي پخواني کارته نه اخلي چیرته تللی خو اوس اوس الحمدلله بانک ته راځي زه بوله چې بانک ناست مچ رایه وړلې ملدا څنګه چل یو سوشل میلیونه هغه کې رانیولې را روان وای دام دې ډبر اسکرو د کان نه راوړلې ابر کتلې مې چراوړلې ودای چې ودا د ګمرکاتو پیسې دي په ګاډو کې هم نشه چولې را روانو نو به ما خبرې کیږي چې دا عاید چې شته دی نو دا د ماشونو مسله خو باید حل شي اوس حل کیږي که نه شروع دی څه کسان ته ورم کړل او همدې د پاره دوی کوشش کوي او کوشش هم روان ده چې اوس د ټولو خلکو ته ورکړی شي پیسې الحمدلله بانکونو ته ورسره جمع کیږي ورځ په ورځ باندې پیسې را روانې دي دوی اوس دا کوشش کوي چې په څه طریقه باندې موږ د خلکو ته ورکړو چې د خلکو مشکل په کرار کرار حل کړو په سټیپ په سټیپ چې نه کې دوی یعنی درجه په درجه باندې په یو ځل مشکل نه حل کیږي ځکه چې بانک هم باید خپل وساتي کنه چې بانک هم پلیس نشي کنه اوس پورې موږ خبرې وکړو چې حکومت باید څه وکړي اوس پښتنو کوم چې تاسو باید څه وکړي تاجران باید څه وکړي خصوصي سکتور هغه چا سره چې یو څو روپۍ شته دی د یو څه کولو وس لري البته دا غنه مخکې یو بل خبره مهمه ده چې خلکو اعتماد هم تللی دی منځه په دې باندې نه پوهېږي چې دا پیسې چې زه دلته لګوم دا به خوندي وي نه وي اول حکومت څه کار وکړي چې خصوصا د تجارانو او د پانګوالو اعتماد رامنځته شي چې زه افغانستان ته که پیسه راوړم نو دا ضایع کیږي نه او بل تجار او پانګوال په دغسې یو مشکل وخت کې خپل ملت سره څه وکړي څه کولی شي تجاران ته خو موږ دایمي همدغه غږ کوو تجارانو باندې چې راسئ دا ملک دې تاسې ده پخوا امن نه و نن امن ده پخوا د زورواکي اوس نشته ده د هر سړي ته خپل حق رسېږي او الحمدلله ډېر وعدې کړي دي دغه پروازونه شروع شي تاسې به وګورئ موږ یو سیستم پروګرام ورته جوړ کړی چې د ایرپورټ نه به تجاران زه استقبال کوم او راولم به او د مشرانو سره به کښېني چې د هغه تجاران دي چې اوس پانګونې دلته کول غواړي او دوی ته هم دا ویلي دي چې تاسو ورته زمینه مساعده کړي په هر قسم باندې او بله ورځ دا موږ غونډه د همدې دپاره وه چې کوم فابریکو والا دي هغوی ځمکې نه لري باید ځمکې عاجل ورته ورکړی شي کوم ځای کې چې برق مشکلات دي باید عاجل دوی ته د برق سیستم جوړ شي دا چې څنګه جوړیږي دا وخت به وغواړي لږ لکن د حکومت مکلفیت دی نو دا حکومت مکلفیت دی دا به جوړوي او دا جوړیږي دا په اسانه جوړیږي دې ته موږ ډېرې ښې طریقې لرو او موږ یعنی تجارانو تاسو ویلي تجارانو موږ دا غواړو ټول افغانان نه چې که تاسو په دې وخت کې د خپل نظام سره ونه درېږئ نو دا نظام خدای نه خواسته که ړنګ شي خو ټول به تاسو ورسره غر کېږي دا د یو کشتي دی چې ټول پکې ناست یو راځئ تاسو هم ورسره ودرېږئ ملا وتړئ مخکې ورځو کې موږ یو غونډه درلوده تجارانو نو ټولو دا وعده وکړله او زیاتره تجارانو په میډیا باندې هم ویلي چې موږ هغه خپل کوم ګټې کولې پخوا هغه به یو څه مودې دپاره ودرو وی نه کوو ځکه ما خپل مثال ورته ویل چې زه راغلی یم کور ژوند د هر څه پرېږي تاسو سره اوس نن سبا په افغانستان کې مسافر یم او خپل خرچه درته کوم پیسې هم خرچه کوم تاسو خیر د ګټه مو غواړئ نو هغوی دا موافقه وکړله موږ ټول باندې هغه کوو چې که تاسو غواړئ دا نظام دا اسلامي نظام موږ تاسو ټول مسلمانان یو اسلامي نظام الحمدلله دې موږ تاسو یو نعمت ده ځکه په دې کې عدالت ده دې کې هر چا ته حق رسېږي دې کې څوک څوک په چپیړه نه شي وهلی نو پخوا خو هغه کوم شی چې تیر شو هغه تیر شول تاسو ولیدل
نو بل خبر دا کوم د ټول افغانانو ته چې تاسو کو دا سوچ کوئ چې د امریکای پیسې لاړ نو افغانان به د لګمړ سي دا بیکاره خبر ده ځکه چې هغه د امریکای پیسې هم دلته وي د افغانستان وری جوړ نه سو هسې ویل جوړ مې نه کو جوړ مې کا زه د سالنګ پلار منترم په ولا کې 15 متره پوخ سړک ماریدلای لیکن هغه خو چې به تراتم په سړک باندې قیر روان مې ویډیو مې کړه دنیا ته مې کوس دا د قیر روان ده هغه سړک باندې کېدای شي 15 میلیون ډالر باندې ټول قیر سي لیکن دلته 500 میلیون ډالر په دې باندې کېدل او یو روپۍ ته نه کېدل نو هغه پیسې ټول نه وی هغه مو خالي ک دا فساد مخه ونیول شي په خپل په دغه لګو امکانات باندې موږ جوړول شي ډیر څه کولای شي بالکل کولای شي ډیر زیاته مننه کور مو ده سلامت کامیاب شي ان شاء الله ګل دن کو تاسو هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وي راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم الله مو ملشي